سعید سالار سے بلنه ورکو چراشی او یو شو شیرو ستاسو په وخت وړاندې کی ستاسو په درون استقبال کې سعید سالار سے بلنه ورکو چراشی یو شو شیرو وای سعید سالار سے صرف شیرونه وایم کنه ډیره زیاته مننه بونیر دراغم یقینا چې په دغه دنګو غرونو را تیرېدم نو زړه مې ډېر خوشحاله شیرونه به وایم او خبرې خو اکثر مونږ ډېرې کمې کوو چې په زړه کې راته خیرې د جهان ساتي قسم دی په زړه کې راته خیرې د جهان ساتي قسم دی او دا بعضې خلک په مونږ ځان ساتي قسم دی دا څوک دی چې زمونږ په انغري باندې رالوي شو دا څوک دی چې اوس مونږ په لړزان ساتي قسم دی څوک شته دی چې مې هر وخت په خیالونو کې اوسېږي څوک شته دی چې مې هر وخت په خیالونو کې اوسېږي څوک شته دی چې دا جون راله روښان ساتي قسم دی او شډله پښتانه ده خو په دې ادا مې وجني د سرو شونډو د پاسه سور پیزوان ساتي قسم دی همزولو تیوی په پښتون اشنا مین یم حجره رباب منګي خواږه یاران ساتي قسم دی او دا چاوي چې د بل شنو د زړه نه به میوزي دا چاوي چې د بل شنو د زړه نه به میوزي سالار خو به تر مرګ ستا ارمان ساتي قسم دی دا چاوي چې د بل شنو د زړه نه به میوزي سالار خو به تر مرګ ستا ارمان ساتي قسم دی او یو غزل ببل وایم چې تا چې په ژوند زما د مینې نه توبه وویستا جانانه ما هم د خپل له نه ستا نامه وویستا ما ټوله شپه ستا د لاس نښو ته کتل سحر شو څه په هنر مې د باران د جړې شپه وویستا ګناه مو څه ده بس همدا چې پښتانه پیدا یو ما یوه چغه ده ټک په دروازه وویستا ګناه مو څه ده بس همدا چې پښتانه پیدا یو ما یوه چغه ده ټک په دروازه وویستا زما جنت وطن ته چا ازار کړی دی چا ظالمانو پښتونخوا پسې خیره وویستا زما جنت وطن ته چا ازار کړی دی چا ظالمانو پښتونخوا پسې خیره وویستا زه چې د کوره د پټو په ځای مکتب ته لاړم د کلي خان را باندې بیا خپله غوسه وویستا او مور مې ویل ښه ده چې راغې بېقراره ومه ستا یو راتګ مې د زړګي نه اندېښنه وویستا سالاره ما چېرته په ډکه خوله خاندلې نه دي نیستی زما د ارمانونو جنازه وویستا ډېره مننه